چلو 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 اسما اخلاص یم دا زمونږ د افیس منیجمنت ټوټلی د صاحب سره دي زمونږ او منیجر دي ز د دې سره خبرې تیری اکثر لیکيږي ما ته وایي چې را میډم دا دی کال کړیو ډیر زه ترې بللې نه کوم دې درازي نو زه ټول دې یو ریکوست کوم چې پلیز تاسو د کار خبره کوي او دین علاوه هغه پروجیکټ چې هغه انوسی دغه موجوده وي هغه په کی پی کې وي او یا دین علاوه په اسلام آباد کې وي دغه ته خبرې تیری وي چې تاسو هغه کول غواړي کپه دې پنه کې به موږ ولې ټینګې کې په کپه سي بیا روس ته خواږه شو ورو ته په دې پنه دې مو به یو منډم نه کپه کې بیا بل ښه نه